څنګه خپل د قران رب را لګل د قران برکت کړه حاصل چا چې من لای د قران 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 څنګه خپل د قران رب را لګل د قران برکت کړه حاصل چا چې من لای د قران قرآن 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 د قران کریم د تفسیر او ترجمه په خبرونه کې را سرمل ملګرو د سورته هود د اووم آیات نه بازمو تفسیر او ترجمه شروع کیږي دولسم سپاره د یولسم سورته الحمدلله الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. سورة هود شروع ده دي آيات باولا حصة كي ذكر ده تصرف أو ده الله ده خالقيت ده چه الله ده طول مخلوق پيدا کرده ده ده اسمانون و ده زمكو نو أو پا دوئم برخي كي بيا رتن ده پا انكار ده قيامت چه ده خلق قيامت نماني نو اوله حصه د آیات د الله په لوی قدرت باندې دلیل دی چې هغه د اسمانونو د ځمکو پیدا کول دي په اندازه د شپږ ورځو کې او د هغه لوی قدرت چې د هغه عرش دا په اوبو باندې و. الله رب العالمین فرمایي وهو الذي خلق السماوات والارض. الله رب العالمین هغه ذات دی وهو الذي خاص الله تعالی اغه ذات دی خلق السماوات چې پیدا کړی دی اسمانونه ول ارض از مکفی سته ایام په اندازه د شپږ ورځو کې وکانا عرشه علی الماء او عرش د الله تعالی په اوبو باندې لیبلوکم د دې لپاره چې امتحان وکړي په تاسو باندې ایوکم احسن عمل چې کم یو په تاسو کې ښایسته عمل والا دی ولئن قلت انکم مبعوثون او کته وې دی خلکو ته چې تاسو به پورته کیږئ دوباره من بعد الموت پس دمرنا لا يقولن الذين كفروا نخامخ اوائي دغ كافران منكران ان هذا الا سحر مبين نده دا ستا خبرا او وينا مگر دايو دروغ دي خکارا سحر پا مانا دا کذب دا دروغ دي اسی خبری دي جادو دي دي آیت کی پاول کی دا اللہ قدرت ذکر بیا پا ورست برخ کی زجر او رتنا ورکرش و منکرین دا قیامت عباس بعد الموت نمائی. اول برخه د آیات کې د الله قدرت باندې بیان وشو هغه ذکر شو. اول برخه د الله په قدرت دلالت کوي نو چې الله دونه قادر ذات دی نو عباس بعد الموت باندې هم قادر دی. وکانا عرشه علی الماء اول خو دې ته اشاره کوي چې په دې آیات کې ذکر د دې راغلی چې عرش د الله په اوبو باندې دی. حدیث د بخاری دلالت کوي په دې باندې چې د اسمانونو او ځمکو نه مخکې الله عرش پیدا کړ او بیا عرش د الله دا په اوبو باندې یخې و ای رست اسمانونه او ځمکې پیدا کړ. نو موږ له په کار دي چې په ظاهر د آیات باندې ایمان ولرو. تاویل کول په دې کې دا ناروا ده چې څوک وایي چې بادشاهي د ده په ټولو موجوداتو او کانه زائد دی دا قول د معتزله و دی او د بعضې متصوفو بس چې په شریعت کې نقل لي په هغې باندې ایمان لره بغیر د تمثیل او تشبیه او تکیف نه او بغیر تحویل او تاویل بس الله فرمایي ما پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکې په اندازه د شپږو ورځو کې مخکې سورت عراف کې تیر شوي د یک شنبې نه تر جمعې ورځې پورې د دې ټول هغه ترتیب شوی دی. دو ورځو کې اسمانونه او دو ورځو کې ځمکه او بیا په ځمکه کې هغه د هغې مربوط اړین شیان دا په دې شپږو ورځو کې سورت الف لام میم سجده کې هغې ته اشاره شوې ده او په دغه وخت کې عرش د الله بالکل اوبو باندې بس الله رب العالمین د دینه خبر ورکړی دی او دا دلیل شو په دې باندې چې عرش او اوبو دا مخکې پیدا شوي د اسمانونو د ځمکې د پیدایش نه. روایت امام احمد ابن حنبل ذکر کړی دی راوی دی ابی رزین دا غنوم دی لقیت ابن عامر العقیلی
وای ما رسول الله سمته ویل اینا کان ربنا رب زمون چیرته قبل ان یخلق خلقا مخکی چې مخلوق پیدا کی وی غرات ویل کان فی عما اغه په یو عما کی او عما شیره ما تحته هوا و ما فوقه هوا لاند یو پاستی هوا و عما یو ریسته ویل کی ثم خلق العرش بعد ذلك بیرست عرش پیدا کوم دا حدیث ترمذی ابن ماجه امام احمد دی ټولو ذکر کړی دی او بیا احمد دا حدیث راوی دی احمد ابن منیع د ترمذی شیخ دی اغه وی عما شیر دی نه لیس معه شی اچ شنو ځکه الله خو مخلوق ته محتاج نه دی بیهقی په کتاب الاسماء و صفات کې اندې ته اشاره کړی دا چې عما شیر هغه صحاب الرقیق نری وریز وا الله رب العالمین دی مخلوق ته محتاج نه دی اشاره دی ته وکړه چې مخکې نه الله موجود نو په دې باندې ایمان لرل پکار د څه د پاره الله پیدایش کړی دی لیبلوکم ایکم احسن عملا دې ته سوچ کوا په دې کې وخت مه تیروه چې عرش په اوبو باندې څنګه او اوبه به کوم شي مالی وي دا هغه څه چې الله خبر نه دی درکړی په هغې کې مه مصرفېږه بس ایمان پرې ولره څنګه چې الله خبر ورکړی دی هغې باندې ایمان ولره بس لیبلوکم دا اوس اشاره دې ته کوي چې دا دنیا د څه دپاره دا د امتحان کور دی بلا اصل کې مراد د دې نه څه دی حقیقت ښودل دي یعنی دنیا کې هر څوک ګمان کوي چې زما عمل ښایسته دی لیکن الله به د دې حقیقت ورته وښي په ورځ د قیامت کې ځکه حقیقت د هر شي په امتحان باندې معلومیږي او بیا دغه ابتلا دا په دنیا کې ده د دې وجې نه لیبلوه کلام متعلق دی په خلقه پورې الله اسمانونه او ځمکې او دا نظام پیدا کړی دی د څه دپاره پیدا شوي دي لیبلوکم ایکم احسن عملا د دې دپاره چې تاسو باندې ازمایش وکي امتحان وکي د دې ژوند په مختلفو پړاوونو کې چې کوم یو په تاسو کې دی ښایسته عمل والا نو دغه حکمت دی د پیدایش د دې مخلوق نه دا ځمکه او دا کائنات الله جوړ کړ د خپلو بندگانو مختلفو قسمونو بندگانو دپاره مساکن جوړ کړ مختلف نعمتونه یې پرې وکړ د عبادت طریقې ور وښودلې اسباب د علم او د معرفت یې ورته ورکړل نو اوس ابتلا ده هغه ته نفس او خواهش او شیطان هم ورکړ خلاره او بدلاره ورته وښودله د دې ټولو مقابل کې څه شی شو د دې دپاره لیبلوکم اوس امتحان کوي الله ستاسو چې د دې ټولو شیانو د وجود سره ته څنګه عمل کې احسن عمل احسن عمل بیا څه کوم عمل ته ویلی کېږي فضیل ابن عیاض نه نقل دي احسن عمل هغه عمل دی چې په هغې کې اخلاص وي د الله دپاره وي د شرک او ریا نه پاک وي شرک پکې نه وي ریا پکې نه وي دویم دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې برابر وي ته چې کوم عمل کې په هغې باندې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه موجود وي نو که یو جزم دا دوه جزه شو دوه وزرې شوې د ښایسته عمل یوې وزر اخلاص دی چې الله دپاره به وي ریا او شرک به نه وي بلې اتباع ده د محمد رسول الله په کم او کیف کې چې څومره وکم او سرنګي وکم نو په هغه طریقه به کې چې رسول الله صم خودلې ده که دا یو هم کم شي دا عمل هیڅ عمل نه دی او ښایسته عمل نه دی سورة ملک کم دا راځي الذي خلق الموت والحیات ليبلوکم ایکم احسن عملا الله ژوند او مرګ پیدا کړی دی ځمکه کې د دې لپاره چې تاسو ازمایش او امتحان شي چې کوم یو ښایسته عمل کوئ نو دا اصل کې هدف دی د ژوند او زندګۍ نه امتحان بد الله د خوان راضی د دې وجه نه قاشانی وای وای جعل غایت خلق الاشیاء ظهور اعمال الناس هدف د اشیاء او د دې مخلوقات او د پیدایش نه څه شی دی دا دی چې د خلقو اعمال وګوري خلقناهم لنعلم العلم التفصيلي التابع للوجود الذي يترتب عليه الجزاء ايكم احسن عملا چې کوم یو د تاسو نه ښایسته عمل والا دی الله دې لپاره دا پیدایش کړی دی یو علم دی علم تفصیلی چې تابع للوجود الذي يترتب عليه الجزاء دی ځکه علم د الله دوه قسمه دی یو قسم يتقدم وجود الشيء في اللوح د شی د وجود نه مخکې هغه علم الله په هغه شي باندې لري په خپل علم کې او لوح محفوظ کې او یو هغه قسم يتأخر وجوده في مظاهر الخلق هغه بل علم هغه دی چې هغه د دغه شی په پیدایش نه وروسته ښکاره کوي یې خلکو ته نو دا بلا او امتحان خو الله ته معلوم و خو دا د دې دپاره دی چې ښکاره کړي د ده په لاس باندې انسان نه ښکاره شي چې دا ښه عمل کوي که بد عمل کوي ځکه الله ته خو پته وه کنه او ډېرو آیتونو کې بیا د دې خبرې ته اشاره شوې ده ولئن اخرنا عنهم العذاب الى امه معدوده ليقولن ما يحبسهم ولئن اخرنا
کچی تورست کو مونږ د دې خلکو نه انهم العذاب د دې مشرکانو نه عذاب د دنیا الى امتی ما دودتنی وی معلومی نیتی پوری لیقولن نانو خام خاطی بوائی ما یحبسو سشی دا عذاب بند کرده دی دا سشی دی چی دا عذاب نراولی خوراول عذاب کنه علا خبردار یوم یاتی بکم ورد چی راشی دوی تا عذاب لیس مصروفا عنهم نبیا بدا عذاب نبی او اختون که دو دوینا نبا دا عذاب اولیو نبی چوک علا ولی شی دو دوینا بل چوک چې کوم ځوان پیدا شي دا عذاب د دینه واخلي بل ترتیب وځي د څه څوک بیان شته وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون بیا بنازلیږي په دوی باندې هغه عذاب چې دوی پای پورې ټوکی کولی امت معدود امت په قران کریم کې بډې رومانو سره راغلي دي او دلته په معنا د مدد سره دي نیټه الی امت معدوده ترې وی مودي او نیټه معلومه پوری د عذاب رسته شي چې هغه نیټه راورسیږي نو دوی دونه شاله دی په دې کې چې تلوار کوي چې الله عذاب بکل راځي ما يحبسوه دا په طریقې د استهزاء سره دی چې دا څنګه به عذاب ناراضي راول عذاب دی کنه الله وی خبردار کړه چې عذاب راشي به دا عذاب څو نشي اړولې د هیڅ طاقت به نشته چې دا عذاب واړي د چا بزور کې نشته کم مخلوق بزور کې کم لوی ځوان نشته دی چې به دا غرق شوی بیړی راو بس په دې کې اشاره کوي عذاب د الله ته چې عذاب د الله ډیر لوی دی ولئن اخرنا عنهم العذاب الى امه معدوده كثير من دين عذاب رست کو تر هغه معلومه نیټه پوری د دنیا عذاب یاد اخرت عذاب نو وای دوی ما يحبسو تشد عذاب بند کړه د موږ نه راځه کنه عذاب دی راوړ کنه ری الله وی الا یوم یاتیم کله چې د عذاب راشي خبردار نو د عذاب به د سندشته دل لیس مصروفا عنهم د دینه به څوک اړول نه شي وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون بیا به نازل شي په دوی باندې هغه عذاب چې دوی په تلوار سره غوښته امت دا قرآن و سنت کې استعمال دی په ډېرو مانو کله نیټه به مراد دي لکه دلته او سورت یوسف کې وذکر بعد امت خبر هغه ته د یوسف ور یاده شو پس دی وخت نه دارنګې په معنا د امام مقتدا هم راغلی دی لکه سورت نحل کې ان ابراهیم کان امتا قانتا لله ابراهیم یو امام مقتدا و په معنا د ملت او دینم راځي انا وجدنا ابانا علی امت دلته مراد د امت نه دین دی او دارنګ په معنا د جماعت او ډلې مراغله د سورت قصص کې درشتم آیات کې ولما ورد ما مدین وجد علی امتا من الناس يسقون کله چې موسی علیه السلام د مدین وبو تراغ نو یو ډل اخره کې ویل چې لګیا دي مالونو ته وبو ورکایم دارنګ ولقد بعثنا فی کل امه دلته مراد ډل او جماعت نو دارنګ په هر ځای کې با خپل معنا کې دلته معنا د ولین اخرنا عنهم العذاب الى امه معدوده کچیر موږ رسته کو د دوی عذاب الى امه هغه نیټه پوری معدوده چې هغه معلومه ده هغه نیټه ده معدوده شمار شوی د الله سره دا په علم کې ورځ شپې ول شمار لکی ولئن اذقنا الانسان منا رحمه ثم نزعناه منه انه ليئوس كفور او په دې آیات کې انسان ته زجر نه روټ او زور نه ور کوي رټنی چې دا کمزوري عقیده د انسان ته وګوره چې وخت په وخت باندې انتقال او تبدیلی به کیږي کله یو خبره که نعمت او خوشحالي راشي نو یو حالت دی که تکلیفونه راشي بل حالت ولئن اذقنا الانسان منا رحمه که چېرته وڅکو لږ غوندې انسان ته د خپل طرف نه څه نعمت او خوشحالي ثم نزعناها منه بې د هغه نه راکش کو ځکه دا خو نعمت نه پرېږدي که نه والله وی مونږ یې تکش کو انه لیئوس کفور نو دا خامخا ناامیده شي د هر خیر نه او ناشکري کوي به چې الله تا ما سره څه ښه کړي دي رحمت نه مراد نعمت الله وی انسان ته لږ غوندې نعمت زه ورکم بیا یې تکش کم نو بس دا به ناامیدي کوي او دا وی لیئوس یئوس ناامیده د هر خیر نه چې الله ما سره هیڅ نه دي کړي او کفور دا دی چې د ټولو نعمتونو ناشکري کوي دا د انسان عام حالت لیئوس کفور یو معنا دا ده چې د الله د رحمت نه ناامیده دی او د هغه نعمتونو نه ناشکري کوي کوم چې الله دله ورکړي دي ځکه د الله خو بېشماره نعمتونه دي کنه که یو یې واغوستل نور خو د سره شته سترګې غوږونه ژبه لاسونه خپې دا دومره نعمتونه چې دي بیا ته د دې ټولو نه انکار کوې د یو نعمت په وجه دارنګې لیئوس کفور معنا دا هم ده چې د انسان مشرک حال به په دې وخت کې ډېر ګډوډي نو هغه نظرانې او شکرانې چې د خپلو الهو په نوم ورکړي
بس دا غیر نه امید شي ویره اس کار ونک لکه سوره حمیم سجده کې دې ته اشاره شوې ده لا یوس کفور یوس اول حالت دا د باطن په ځړ کې نه امید کفور په جبه باندې بیا ناشکری کوي چې الله ما سره دې څه کړی دي زه دې وازې مندلې م بل څوک نشته ولئن ذقناه نعما بعد ضرا او که چېرته بیا وڅه کوو موږ د باندې نعمت پس د تکلیفونو نه مسته چې د ته رسېدلی وو تکلیفو ته رسېدلی وو د هغې نه وروسته پې خوشحالي را شي لیقولن نو خامخا بیا وایي ذهب السیئات لاړل تکلیفونه او مصیبتونه دا د زمانې گردش دی مړه کله ښه او کله بد یې بس لاړل الله ته نسبت نه کوي شکر نه وباسي بس بیا وایي چې ذهب السیئات عني لاړل تکلیفونه زمانه ختم شو مطلب یې دا دی چې تکالیف زمانه لاړل زما په تدبیرونو یا زما د معبودانو په زور زما په قوت او زما په طاقت باندې او زما په هلو ځلو زما په تدبیر او سیاست او چل باندې دا ختم شو الله ته نه نسبت کوي انه لفرح فخور نو خامخا دا بیا فخر کوونکې تکبر کوونکې او فخر کوونکې په خپل ځان باندې فخور فخر دا دی چې خپل صفتونه خلکو ته کوي چې زه داسې یم او زه داسې یم نو دا فرح او فخر د لره منې کې د څه شي نه د شکر نه فرح تکبر او غرور شروع کی مستیانې شروع کی ډمان راولي ډولونه راولي ګډا او نڅا شروع شي ډمې راولي چې نن را مانې خوشحالي ده مړه چې پرې چې هر څه کومه دې ته فرح ویلې کی په ځای چې مصیبت نه وروسته الله در باندې د غم نه وروسته الله در باندې خادي راوسته خوشحالي راوسته نو ته د الله احسان ادا کی او د الله نافرماني ونه کی نو دا بدبخت انسان سکی لفرح دا غرور او تکبر او مستی شروع کی فخور په خلکو باندې ځان غټ غټ کوي بچې ما سره پیسې دي کنه نو دا دواړه شیان بیا د الله شکر نه مانی کی بس او دا بیدینه انسانانو چې د دین سره تعلق نه دی دغه حالت که مصیبت به راشي نو بیا چغې سوری به وایي چې الله مړ شوم او تباه شوم او برباد شوم او یا به ګرځي یو طرف او بل طرف ته منډې وایي مصیبت خو لږ وخت بیا چې کله خوشحالي راشي نو بس بیا پرېږده نو چې بیا یې څه ګناه د لاسه کېږي هغه کوي الله وایي دا عام حالت دی د انسانانو خو په دې انسانانو کې د مؤمنانو حالت بیا دا نه دی الا الذین صبروا وعملوا الصالحات مگر هغه کسان چې هغه په ایمان باندې کلک دی او د ښایسته عمل والا دي اولئک لهم مغفرة واجر کبیر هغې دپاره بخشش دی په بعض لغز شاعتو چې د دوی نه کېږي الله به ورته بخشش کوي واجر کبیر او د هغې دپاره لویه بدله ده اجر کبیر لویه بدله ده چې الله به دوی ته ورکوي الا الذین صبروا د صبر نه مراد دا دی چې په حال د نعمت کې او په حال د سختۍ او تکلیف کې دا په خپل ایمان باندې مضبوط او کلک ولاړ دی که مصیبت راځي هم صبر کوي په مصیبت باندې د الله د خوانې ګڼي که خوشحالي راځي نو پای کې صبر کوي ځان ساتي د فرح او د فخر او تکبر نه یعنی دغه دواړو مخکې حالاتو نه دا پاک دی وعامل الصالحات په خوشحالۍ او په تکلیف کې د الله خیسته عملونه د نبی علیه السلام په طریقه کوي د الله د نعمتونو شکر وباسي وعامل الصالحات دلته دا معنا ده صبر او چې دی دا په مقابل له یوس کفور کې دی او عامل الصالحات دا په مقابل له فرح او فخور کې دی ځکه دوه صفات ذکر شو مخکې په مصیبت او تکلیف کې دا څنګه وي لا یوس کفور نا امید او ناشکری کوي نو مؤمن هلته صبر کوي او دې بل حالت کې چې خوشحالي ورته ورسېده نو دا څه کوي فرح فخور تکبر او غرور کوي او په خلکو ځان غټ غټ کوي نو مؤمن د هغې مقابل کې څه کوي وعامل الصالحات ښایسته عمل کوي نو دا دوه صفته د مخکینو دوو ډلو په ضد کې شو یوه ډله دا ده چې په مصیبت کې هغه یوس او کفور دی نو مؤمن څه کوي صبر کوي بل هغه خلک دي چې په خوشحالۍ کې چې کله د تکلیف نه وروسته خوشحالي راشي فرح او فخور وي مؤمن څه کوي هلته عامل الصالحات نو د دې په مقابل کې اولئک لهم مغفرة بخشش دا متعلق دی د صبر په مصیبتونو باندې چې ته صبر کې الله به ته بخشش درکړي او اجر کبیر چې دی دا متعلق دی د عمل صالح چې عمل صالح کې نو الله به له اجر درکړي نو د دې آیات هر کلمه او جمله دا مربوط ده د مخکې دپاره که پی پوه شوې سوچ به وکړه صبرو متعلق د یوس کفور د هغې مقابل کې عامل الصالحات د فرح فخور مقابل کې
ولائک لهم مغفرہ بخشش دے اللہ د خوانه وتا دا د صبر سره تړلې ده که په صبر کې څه زیاتې کمې دي وشي انسان دی الله وایي ته بې ملامت نه بخشش دته کوم او چې صالح عمل دی وکړو لوی اجر به الله درکړي فلعلك تارك بعض ما يوحى اليك وضائق به صدرك ان يقولوا لولا انزل عليه كنز او جاء معه ملك انما انت نذير والله على كل شيء وكيل په دې آیت کې د سورت بله دعوه ده چې هغه تیزي ده په بیان د توحید باندې، یعنې که دا مشرکان په تا باندې اعتراضونه کوي او د هغې د وجې نه ستا زړه تنګېږي نو زړه به تنګوه. خیر دی، فلعلک تارکم بعد ما یوحا الیک، پس آیا ته پرېښودونکی یې د بعضې هغه وحي چې تا ته کېږي چې هغه مسله د توحید ده او رد د شرک دی؟ ځکه دا اوس په مکه کې د دې بیانول خو ډېر ګران و. کنه نبی صلی الله علیه وسلم په مکه کې ژوند کوي او د مکې مشرکان دي هغه هغې ته د توحید بیان او د رد د شرک ګران کارو. نو الله خپل نبی ته وایي که چېرې ستا حالت داسې وي نو فلعلک تارکم بعض ما یوحا الیک، لعل په دې ځای کې د فعارد استفهام انکاري دی، یعنی ته پرېښوستونکی یعنی اے نبی، او فلعلک کفایه د تفریح ده په څلورو تیرو شو حالاتو باندې چې ساحر ورته ویلې استهزاء او ناشکري او فخر او تکبر د دې خلکو، دا ټول حالات سبب ګرځي د پاره د مداهنت د مبلغ. نو الله خپل نبی ته وایي آیا ته پرېښوستونکی د بعضې هغه وحي چې تا ته کېږي چې هغه د توحید مسله ده چې دا ورسوه، وضایق به صدرک او تنګیږي د هغې د رسولو په وجه سینه ستا، ان یقولو دا سینه ستا په دې تنګیږي چې دا خلک د تانه بعضې بې ځایه غوښتنې کوي، چې دا خلک وایي ان یقولو لولا انزل علیه کنز، او دا ان یقولو به تفسیر شي د دې ما یوحا الیک، ما یوحا الیک تا ته چې کومه وحي کېږي نو دا خلک د تانه مطالبې لري چې ولې نه نازلېږي د ته کنزون خزانه. دا د مکې غرونه دي سره شي که نه، دی د نبی صلی الله علیه وسلم خبره ونه منله، نو اعتراضات یې شروع کړه، غوښتنې شروع کړې، عناد او استهزاء. نو په دې سره به د نبی علیه الصلوۃ والسلام سینه تنګېدله چې دې بې ځایه اعتراضات کول چې ولې دې خزانه رانه وړه، او جا معه ملک، او ولې ورسره ملائک رانغله، او جا معه ملک، یا ولې نه ګرځي د ده سره ملائک د ده تصدیق دپاره چې وایي دا پیغمبر دی د الله؟ دا دوه اعتراضونه به کول چې تا سره ملائک نشته چې ستا تصدیق وکړي. نو انما انت نذیر، ورته ویه ته خو یېروونکی اے پیغمبره، ته یېروونکی بس او ته زیری ورکوونکی. والله علی کل شیء وکیل، حقیقت کې الله په هر څه باندې هغه څه شی دی ذمه وار دی، الله به تې پوښتنه کوي، تی پروا مه ساته، او په دې باندې سینه مه تنګوه. فلعلک تارکم بعض ما یوحا الیک، پس آیا ته پرېښوستونکی نه ته نه پرېږدي استفهام انکاري او لعل د پاره ترجیح، خو په دې کې دا معنا نشته چې کیدی شي. دلته لعل د تبعید د پاره هم دی، دا ډېره لرې خبره ده، استفهام انکاري د پاره دی، دا هېڅکله نشي کیدلی چې ته دې بعضې وحي چې تا ته کېږي پرېږدي او ستا سینه پرې تنګه شي. نه، چې دوی دا اعتراضونه کوي به دې نه دي وایي، ځکه چې انما انت نذیر، ستا کار خو یېرول دي که نه، ستا کار خو یېرول دي. او په دې کې یو نقطه دا ده چې عدول د ضیق نه وکړه، فلعلک تارکم بعض ما یوحا الیک وضیق به صدرک، دا یې ونه ویله. د صفت مشبه نه اسم فاعل ته لاړ، ضایق صیغه د اسم فاعل ده، د دې په خاطر باندې چې دا دلالت کوي په دې باندې چې دا ضیق دا عارض و ثابت نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته، ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام افسح الناس صدرن، او دا قانون دی د عربی چې کله صفت مشبه باندې قصد حدوث د فعل وینو هغه فاعل ته تحول کیږي، لکه سید کې سایدون ویلې کیږي، جواد کې جایدون ویلې کیږي، او سمین کې سامن. نو د دې وجنا دا خبره دای په ضایقون سره ذکر کړه، وضایقون به صدر، چې ته عارضي غوندې که ستا سینې د تنګوالی راغلی په دې خبرو، نو پروای مه ساته. ولې انما انت نذیر، انت نذیر، او نور باقي خود الله ذمواري ده، والله علی کل شیء وکیل، حقیقي ضمانت او ذمواري د الله سره ده،
الله د دې د اقوال او افعال لیکي الله به سزا ورکي منا ای دا ام یقولون افترا آیات و چې دا قران دی پیغمبر زانه جوړ کړی دی اوس دا زورونه دا منکرینو ته او رټنه دا چې د قران پر رابطه دې سوای چې دا د زانه پیغمبر جوړ کړی دی قل فاتو بعشر سور مثله ورته وایا کما د زانه جوړ کړی نو تاسو خو عربی استی کنه یو لس سورتونه د دې قوندې په فصاحت او بلاغت کې راوړی مفترایات چې د زانه جوړ شوی ام یقولون افترا آیا وای دوی چې د زانه جوړ کړی دا قران قلور تو یفعتو راول عشر سورین لس سورتنا مثلو پا مثل دا قرآن فصاحت و بلاغت کی اخبار دا غیبو کی مفترات انچت زانا جور شوی ودعو میں من استطاعت من دون اللہ کومک غواری پا جوڑا ولو دا دی سورتنو کی داغا چانا چستا سی وسوی دا اللہ نسیوا انسانانی پیریانی ملائک ارسون چی من دون اللہ دا من دون اللہ و متعلق دا ودعو شی الله نے سوا چې سمر دي داغینا کومک غواړ ان كنتم صادقین که په خپل وینا کې رښتینی استی نو زید قران مقابله وکي او دې ته اعجاز د قران وای په طلب د مقابلې سره په لس سورتونو او دې کې مفسرین وای چې د مخالفینو په هغه وخت کې لوی لس قبیلې وي نو لس سورتې په دې خاطر دی وغوښتل چې د هرې قبیلې نه یو یو سورت په دې کې غوښتل شوی او یادا چې تر دې ځایه پورې د ابتدانه لس سورتونه بیان شو نو دغه تیر شوي لسو سورتونو غوندې سورتونه تاسو راوړئ یو سوال واردېږي چې سورت یونس کې مقابله غوښتل شوې وه د یو سورت او په دې کې د لسو سورتونو او دا سورت د سورت یونس نه وروسته نازل دی نو دلته یو قسم ترقی ده د کم نه زیات جواب دا دی چې سورت یونس کې مقابله په احکام او وعد او وعید اخبار بالغیب صادق وه نو د هغې لپاره یو سورت هم کافي وو دې صورت کې مقابله په فصاحت او بلاغت ده نو د دې لپاره به ډېر صورتونه په کار دي چې بلاغت او فصاحت پکې معلوم شي چې تقابل سره فرق معلوم شي نو دا یو جواب مفسرینو کړی دی الله تو فاتو بعشر سور مثله د دې قرآن غوندې په فصاحت او بلاغت کې لس صورت راوړي ودعو من استطعتم دعا دلته په معنا د کومک غواړئ په دې کار کې د هغه چانه چې سوا د الله نه کوم مخلوقات دي که تاسو رښتینې استئ نو د دې مقابله نشي کېدلی نه چا کړی ده او نه به څوک وکړي دې ته وایي اعجازات قرآني تحدي او اعلان د مقابلې د قرآن څوک شته اوس خو هېڅوک هم نشته ځکه په عربۍ نه پوهېږي فإن لم يستجيبوا لكم که خبر یې دله ونه منله څه معنا دا دعوه یې ونه منله ستاسو خبر یې ونه منله غاړه دې ته کېنښوستله چې د دې قرآن مقابله وکړي نو میدان تاسې ویوړ فاعلموا انما انزل بعلم الله یا په دې خبره پوه شي چې دا قرآن د الله په علم نازل دی دې پیغمبر ځانه نه جوړ کړی او په دې مسله راغلی دی چې والله اله الا هو او په دې خبره راغلی دی چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی فهل انتم مسلمون نو ستاسو اسلام راوړی یې منئ یې کنی منئ پس د دې حجت قاطعانه پس د دې نه چې الله دوی ته تحدي ورکړه او دوی ونه منله نو دا دلیل شو په دې باندې چې قرآن د الله د خوانه راغلی فعلمو کی خطاب ټولو ته دی په دې خبره باندې بیا ټول پوه شي چې انما انزل بعلم الله چې یقینا دا قرآن نازل دی د الله په علم باندې و الله اله الا هو په دې خبره باندې چې نشته حقدار د عبادت سوا د الله نه فهل انتم مسلمون نو تاسو ایمان اوس راوړی یو کنه دا قرآن منئ یو کنی منئ دې آیات کې بیان د صدق د قرآن او بیان داغه مسلې وشو چې قران داغه د پاره نازل دی لا اله الا هو دی بعلم الله معنا دا دی چې د الله په علمونو باندې مشتمل دی چې د الله څومره علمونه دی هغه داغه علمونو موافق قران راغلی دی داغه مقابله څوک نشي کولی دا و الله اله الا هو دا عتب دی په علم د الله باندې او یا عتب دی په انما او دواړو معنو کې بیا دلیل دی په دې باندې چې د قران موضوع خلاصه سره هغه د الله وحدانیت دی لا اله الا هو فعلموا بوشي بدي باني انما انزل بعلم الله چه دا قرآن دا الله پا علم سر نازل شوه ده چه سنگ دا الله علم ده دا غد علم مناسب راغله ده نو دا شو عظمت دا شان دا قرآن چه دا الله پا علم سر وشه رازی دا الله دا علوم نا راغله ده الله پا کیا دخفل علوم و اظهار کرده ده او بل دا قرآن غایا و مقصد و غرض سدی اغد دید پار راغله ده چه لا اله الا هو دا خبره ټولو غوګونو ته ورسې زړونو ته ښکته کی د ټولو انسانانو چې لا اله الا هو
د عبادت مستحق هیڅوک نشته په دې ځمکه او اسمانونو کې مگر یو الله. فالانتم مسلمون، نو څنګه خبره منئ که نه منئ؟ اوس تسلیمیږئ که نه تسلیمیږئ؟ ایمان راوړئ که نه راوړئ؟ مانا دا ایمان راوړئ. من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیهم اعمالهم فیها وهم فیها لا یبخسون. هر هغه څوک چې غواړي ژوند د دنیا، من کان یرید، دې آیات کې اشاره کوي چې دا خلک مخالفت د دې وجې نه کوي چې د دنیا ژوند غوره کړی دی، د دې وجې نه د قرآن د منلو نه انکار کوي. نو څوک چې غواړي ژوند د دنیا او د هغې زیب و زینت او ښایست، نوفی الیهم اعمالهم فیها، نو موږ پوره ورکو د هغې د عملونو بدله دوی لره په دې دنیا کې، یعنی دغه مرادونه به ورته پوره حاصل شي. وهم فیها لا یبخسون، او دوی نه به په دې کې څه کمی نه کېږي. یو سړی غواړي په خپل عمل سره ژوند د دنیا، من کانه یریدو، هغه څوک چې غواړي الحیات الدنیا په خپل عمل سره ژوند د دنیا وزینت او د دنیا ښایست، نوفی الیهم اعمالهم، نو پوره به ورکړو دوی ته بدله د عملونو د دوی فیها په دې دنیا کې. وهم لا یبخسون، د دوی نه به هیڅ قسمه کمی نه کېږي. الله وایي دوی ته به زه د دوی رزق او د دوی صحت او د دوی هغه خوشحالۍ نه چې څه لیکل شوي دي هغه به ورکوم ولا، یعنی نیک عمل کوي دپاره د دې چې صحت او عافیت او مشري وغیره ورته حاصله شي. زینت نه مراد وسعت د رزق او ډیروالی دی. الله وایي بس دغه مرادونه به وله حل کړمه چې څه لیکل شوي دي. لمن نشا، سورة بني اسرائیل کې بیا محدودی، اولئک الذین لیس لهم فی الآخرة الا النار. خو دومره خبره ده چې دغه کسان لره بیا نشته دی په آخرت کې مگر اور دی. وحبط ما صنعوا فیها، او برباد دی هغه نیک عملونه چې دوی کړي دي په دنیا کې، د هغې بدله به نه ورکول کېږي. وباطل ما کانوا یعملون، او بې فایدې دي هغه عملونه چې دوی کړي دي. اخروی را، وحبط ما صنعوا فیها، دې کې اشاره د هغه عملونو ته چې دوی د دنیا په نیت باندې کړي دي، نیک عمل یې کړی دی خو هدف یې د دنیا حاصلولو. نیک عمل منځ روجي نیسي چې خلک راته عابد او زاهد وي، بس الله وایي د دغې عمل بدله تا ته درکړل شوی ده. وحبط ما صنعوا فیها، بې فایدې به شي هغه چې دوی کوم عملونه په دې دنیا کې کړي دي، د هغې بس فایده نه ورکول کېږي، ځکه چې د هغې بدله خو دوی دنیا کې واغسته کړه. وباطل ما کانوا یعملون، اشاره ده هغه عملونه چې دوی د دنیا په نیت باندې کړي دي، هغې باندې دوی ته ثواب نه ورکول کېږي. او بل اشاره دې ته ده چې هغه عملونه چې د دوی دي، هغه ډېر قبیح او ناکاره عملونه دي، ځکه چې هغه د شرک او د ریا عمل یې کړی دی، نو هغې باندې به الله ده ته څه ورکړي. د عمل یې په نفس کې باطل و، ځکه د صحیح غرض او نیت دپاره نه و، د دنیا د حاصلولو دپاره. نو ځکه یې ویل باطل ما کانوا یعملون، بې فایدې دي هغه چې دوی کوم نیک عملونه کړي دي، حجونه، عمرې، زکاتونه، خیراتونه وغیره کړي دي، الله وایي هغې فایده نشته ورته. افمن کان علی بینة من ربه ویتلو شاهد منه من قبل کتاب موسی اماما ورحمة اولئک یؤمنون به ومن یکفر به من الاحزاب فالنار موعده فلا تك فی مرية منه انه الحق من ربک ولكن اکثر الناس لا یؤمنون. په دې کې د سورت بله دعوا چې تسلینه نبی علیه السلام او د هغه تابعدارو ته، دا چې مخکې حال د دنیا پرستو ذکر شو، نو اوس حال ذکر کوي د دیندار خلکو په طریقې د تقابل. حاصل دا دی چې پیغمبره او د پیغمبر تابعدارو، دا ستاسو مسله او دعوه د توحید دا په عقلي دلایلو سره ثابته ده. قرآن هم تایید کړی ده، مخکې د موسی علیه السلام کتاب کې هم تایید ده چې دا دلیل نقلی دی. نو څوک چې د داسې مسلې انکار کوي، هغه به په ضد او عناد باندې بنایي، نو هغه دپاره عذاب دی، او د هغه د انکار د وجې نه په حق کې شک نشته. نو فرمایي افمن کان، آیا پس هغه څوک کان چې وي علی بینة، په ښکاره دلیل باندې، من ربي د طرفه دربنا، ویتلو شاهد، او ملګری وي د ده سره یو گواه، منه د طرفه د الله نه، ومن قبل او مخکې د دینه، کتاب موسی، کتاب د موسی علیه السلام، اماما فی شواء و رحمتو، په دې مسله باندې راغلی و، اولئک یؤمنون به، دغه کسان ایمان لري په دې کتاب، ومن یکفر به من الاحزاب، چا چې کفر وکړ په دې کتاب باندې د مختلفو ډلو د کافرانو نه، فالنار موعده، نور د هغې دپاره وعده ده چې ورځي به، فلا تکونو مکېږه ته، فی مریت منه،
په شک کې د دې خبرې نه چې دا کومه خبره تا ته بیان شوه یا د دې کتاب نه په دې کې شک مه کوه. انه الحق یقینا دا حق دی من ربک د طرفه د ربستانه ولكن اکثر الناس لا یؤمنون خو ډېر د خلکو نه هغه ایمان نه لري یقین نه کوي په دې خبرو باندې. افمن کان علی بینة من ربه هغه سو چې وي علی بینة په برهان او دلیل باندې چې تنوین دپاره تعظیم لوی دلیل ورسره دی مراد د بینې نه هغه چې بیان د توحید دی په عقلي دلایلو سره ویتلوه ورسره ملګری دی شاهد منه شاهد د دې قرآن نبی نفسی چې هغه گواهی کوي په دې باندې چې دا د الله د خوانه دی چې هغه اعجاز د قرآن دی چې پیش کوي چې د دې مثل څوک نشي پیش کولی. دارنګه بعض مفسرین بینه وی اسلام افمن کان علی بینة من ربه یو سړی په اسلام باندې او اسلام ته بینه ځکه ویل چې دا ښکاره دی لغایت ظهوری ځکه دا دین دی فطرت دی او شاهد چې دی دا قرآن دی منه د طرفه د الله نه ومن قبل یو مخکې د قرآن نه کتاب د موسی تورات هغه په دې باندې راغلی دی ومن قبل کتاب موسی څه معنا ویتلوه تلک البینه من قبل کتاب موسی دغه خبرې د کتاب د موسی کې موی مخکې او دا کتاب امام مقتدا فی الدین خلقو به د دینه د دین مسایل اغسته او رحمت د الله د خوانه به دي کې شرایع اولایک نو سوچ په دې بینه باندې دي اغه ایمان لري په دې قران باندې دي لپاره جنت دي او سوچ کفر کوي د احزابنا د مکی والا او نور کافرانو نو دا غیر لپاره ور موعد دي نو فلا تکو فی مریت منه مکی گت په شک کې د دې قران یاد دي وادي نه چلای کې یقینا دا رښتینه دی طرف در افستان او اکثر انسانان په دې باندې نه پويږي. افمن کان علی بیت من ربه یو سره په واضح دلیل او په اسلام باندې د طرف در افنا دا په شان دا چا کې دي شي چې دا مخ کې اعمال ذکر شو ځکه من چې دی افمن کې من دا مبتدا ده خبر محسوب دی ځکه چې حال دلیل دی او تقدیر دا دی افمن کان علی بینة من ربه کولائک الذین ذکرت اعمالهم وبین مسیرهم ومآلهم. ابو سعود وی ای هغه سو چې هغه په واضح دلایلو دی د رب د خوانه په واضح دین باندې چې اسلام دی دا په شان د هغه چا دی چې دا مخکې اعمال ذکر شو او مسیر او معالم ذکر شو. دارنګې دې ته مې اشاره ده چې بینې نه مراد بیان د توحید دی او شاهد نه مراد قرآن پاک دی ځکه هغه گواه دی په مسله د توحید او کتاب د موسی چې دی هغه امام دی ځکه دا د الله کتاب دی او د الله کتاب ته امام په دې وجه ویل کېږي چې هغه اقتدا او تابعداري د هغه کېږي او اقتدا او تابعداري لازمی وي. بل دا افمن کانه د دې جزا محذوفه کا افمن کانه علی بینة من ربه ویتلو شاهد منه ومن قبل کتاب موسی اماما ورحمه کمن یرید الحیات الدنیا و زینتها و لیس له فی الاخرة الا النار. آیا داسې شخص په شان د هغه چا دی چې هغه فقط دنیا او د دنیا زیب و زینت غواړي او آخرت کې وله نشته مګر اور. نو جزا دا شوه آیا بقا له محل شبهت و شک د داسې کس دپاره به زی او محل د شک او شبهې پاتې شي؟ نه نه پاتې کی. اولئک یؤمنون به دا اولئک کې اشاره ده هغه چا ته چې علی بینة دی نبی علیه السلام او ټول صحابه یؤمنون به به کی جمیل قرآن ترازی دی دی قرآن باندې ایمان لري و من یکفر به چا چې کفر وکړه په دې قرآن دا په مقابل یؤمنون کې شو دا غ احزاب او عنادی ډلو نه چې په خپل منځ کې د یو بل سره وران دي او مخالف دي او عناد کوي د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره نو فلا تک فی مریۃ منه فالنار موعده. الله وی ور د دې خلکو زیات دی ته مګیګه په شک کې دی نه منه سمانه منه زمیر راجی دی قرآن ته یا دی وعده ته الله وی شک پکې مکو دا بالکل حق او رښتینی ده. روایت صحیح مسلم دی د سعید ابن جبیر روایت دی د ابو موسی اشعری نه رضی اللہ عنہ چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی والذی نفسی بیدی زما دی په هغه ذات قسم وی چې روح زما د هغه په لاس کې ده لا یسمع بی احد من هذه الامه زما دا دین او زما دعوت بناوري یو کس یهودو نه د دې امت نه که یهودی وي او که نصرانی وي ثم لا یؤمن بی به ما ایمان را نوړي الا دخل النار مگر اور ته بځي. نو د دې وجه نه دا مصداق شو د دې آیات چې ومن یکفر به من الاحزاب فالنار موعده د دې واضح دین چې دا فطري دین دی اسلام د دې توحید د کلمې چې دا واضح ده په دلایلو باندې د عقلي او نقلي او وحي سره د دې نه چې یو سړی مخ اړه او ګرځي
او کفر بکئی الله وی دا غزه ور دی بس ور لبزی ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا سوق دی لوی ظالم دا چانا چې جوړی په الله باندې دروغ اوس پدې کې عذاب اخروی یره ور کوي ګوره په الله باندې دروغ جوړی سمانا الله ته د شرک نسبت کوي اولای کیو رضون علی ربهم دغه خلق با وړاندې کیږي او پیش کیږي با په خپل رب باندې د دې په پیشي وي د الله په عدالت کې د الله په وړاندې به د دې پیشي کیږي د حساب د کتاب د پاره ويقول الاشهاد وعباغا گواهی ورکونکي اشهاد څوک دي ملائکه دي انبیاء دي اندامونه دي د انسانانو مختلف گواهان دي دوی به گواه وایي ها اولئک الذین کذبوا علی ربهم دا خو هغه تباه شوي او برباد شوي دي چې دوی په الله باندې دروغ ویله ها اولئک الذین دا هغه خلک دي کذبوا علی الله چې دوی دروغ ویله په الله باندې په دنیا کې الا لعنت الله علی الظالمین خبردار لعنت د الله دی په ظالمانو باندې ومن اظلم ممن افترى علی الله کذبا دا چانه بلوی ظالم سوکی چې الله باندې دروغ تړي هغه ته نسبت د شریک او ولد او نازولې کوي داغه د قران او رسول نه انکار کوي اولئک یعرضون علی ربهم دا ټول به الله ته پیش کی د قسمت کهب کې وي وعرضوا علی ربک صفا ټول مخلوقات به الله ته پیش کیږي سپونه سپونه او عرض د بار د دې چې دی وشرمي ويقول الاشهاد ويقول الاشهاد او وای با گواهی ورکون کی چاغه ملائکه دی او کرام الکاتبین او انبیاء دی ایبن گواهی کی او جوارح او دامون دی شاهدان به پیشی بکئی او شاهدی بکئی ويقول الاشهاد وای با گواهی کون کی هؤلاء الذين دا هغ خلق دي كذبوا على ربهم چې دروغ ویل په خپل رب باندې چاغه ته شرک نسبت کو کذبوا على ربهم شرک کو او نسبت د دروغ کو الله ته پدې کې الله ویل دی الله نازول لري او خوب ګراغه او داوغه الا لعنت الله على الظالمين خبردار خبردار لعنت د الله دې پدې ظالمانو الذين پاګه کسانو يسدون عن سبيل الله چه منی کئی خلکو لرا دا اللہ دا دین نا خپل ام نکئی و نورم منی کئی دا اللہ پلا رکے ویبغونا عوجا دا اللہ پلا رکے شبہی پیدا کئی وسوسی اچ ای خلکو تا چه پا دی خبر بانی عمل و نکئی او دا و خبر اولا و نمانی او بدنامی پی لگئی چه دا پلانین دی و پلانین دی عوجا دی تاوی لگی ویبغونا ها کی زمیر سبیل تراجی دی زکر چه اغا مذکر و مانس دوارا اغه ته صحیح کی و يبغونها ایوجا دلاری تا شبهات او کغلی چونا او مشکلات پیدا کی وهم بالاخرتهم کافرون او اخرت باندې دی دی منکران اخرت نم انکار کی او پدی لارو کی دخل کو زلون کی شبهه اچي اولائک لم یکونوا معجزین فی الارض دا خلق نشی بچ کی دی د الله د عذاب نه پزمک کی پټول ازمک کی ارزه ته جلا شي د الله د عذاب نه نشی خلاص دی و ما کان لهم من دون الله من اولیاء او نه بدوی لره د الله نه بغیر څوک دوستان وی چې دی لره د الله د عذاب نه خلاص کی و ما کان لهم نه بيد دوی د پاره من دون الله سوا د الله نه من اولیاء کم دوستان چې دی لره د الله د عذاب نه بچ کی یضاعف لهم العذاب دو چند دی د دوی د پاره عذاب سزا الله بدایله ډیره سزا ورکی چنده به ورکی زکه د دې اعمال داسې متعدی او چنده یزعف د مراد مضاعفه د دې وجنه ذکر هوا چې کف ګناونه ډیر دي قسم قسمه قسم کفر او شرک نو دا هر یو ګنا به سزا مومي نو دې وجنه الله وي بشمیره سزاګانی به د دې لپاره ما کانوا یستطيعون السمع وما کانوا یبصرون دوی طاقت نه لري د حق دا ورېدلو حق به بد لگے دا او نو دی طاقت لرو دا حق دو لیدلو چه حقی لیدلو نو دا سبب او دو دی بدبختی او دی دا عذابو نو دا اللہ آیاتو نی نلیدل دا غین اعراض کو نو آخرت کی بے وای چه کاش که منگا وری دلی ویو منگ پی زام پوی کرده وی وقالو لو کننا نسمع و ناقل ما کننا فی اصحاب السعیر صورت ملک کی وای ولی دنیا کی دی حق تنا وکی خستو او نی حق اوریدلو نو چه کل حق ناوریدو غویو تا نخیق که خستو نبیه و آخرت که ارمان که اولائی که الذین خسرو انفسهم
دا هغه خلک دي چې په تاوان کې واچول خپل ځانونه، تاوان کې ځکه واچول چې د ابدي سعادت او نیکبختۍ نه محروم شو. ودول عنهم ما كانوا يفترون، ورک شو د دوی نه هغه دروغ چې دوی د ځانه جوړول. ودول عنهم دته دول په معنا د ورکېدو دی، ورکې شوې د دوی نه او ورک شو. ما كانوا يفترون هغه الها چې دوی د ځانه د دروغو قصې به جوړولې چې دا به زموږ په کار شي. لا جرم خامخا انهم في الاخره هم الاخسرون، دوی په آخرت کې خامخا د لوی تاوان سره مخ دي، ځکه مخ شو چې د دوی نه خو هغه الها و هغه هر څه تباه شو، لاړل خلاص شو که نه. والله عنهم ما كانوا يفترون نه الله وایي لا جرم، لا جرم فرع وایي دا لفظ په معنا د لابد ده او لا محاله دی، او په معنا د حقا سره هم راځي. او زجاج وایي چې لا د نفي د ګمان د خلقو دی، او جرمه په معنا د کسبه دی. نو معنا ده داسې نه ده لکه دوی چې څنګه ګمان کوي، بلکې کسب کړو د دوی عملونو خسران په آخرت کې، دغه بد عمل د دوی سبب شو چې دوی په تاوان کې وغورځېدل. لا داسې نه ده لکه څنګه چې دوی ګمان کوي، جرمه د دوی دغه بد عمل دا کسب کو چې انهم فی الاخرت هم الاخسرون، دوی به په آخرت کې تاوان یعنی. دا مشهور اختلاف دی په دې کې د دواړو نحویانو، د فرا او د زجاج. سیبوا به په دې کې دا وایي چې لا د پاره د نفي د ګمان دی، او جرمه په معنا د حق سره دی. لا جرم انهم فی الاخره هم الاخسرون، خامخا یقینا دوی په آخرت کې لوی تاوانیان دي. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات، آخر کې بشارت، یقینا هغه کسان چې خسته عمل کړی دی، ایمان راوړی دی د الله په توحید باندې، او خسته عمل کړی د پیغمبر په طریقه، واخبتوا الى ربهم عاجزي، خپل رب ته کړی دا مستی یې نه دي کړی، الله ته عاجزي کړی دا، د الله وحدانیت یې منلی دی. اولئک اصحاب الجنه، دا د جنت والا دي، هم فیها خالدون، دوی په دې کې همیشه دي. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين. معجزة طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عن عسل خبر اپكي شميلا فخوا، معجزة طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عن عسل خبر اپكي شميلا فخوا، دادن عن عسل خبر فكشف الى فخار.